بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. د بیهیویر د چپټر نه به خیر موږ نن بل ټاپک کو او د ټاپک نوم زموږ سره دی بایولوژیکل ریدم. بایولوژیکل ټکی چې چرته مراشي دی مطلب دا چې دا جاندارو شیانو ته اشاره ده. کلیر دا خبره خو اسانه ده. خو د دې ریدم سمانه ده. ریدم زموږ سره یو کار چې مطلب بار بار مسلسل ریپیټ کیږي. ٹھیک ده؟ دغه ته موږ ریدم وایو. ګورو زموږ زړه دی د خپل ریدم دی مطلب په یو منټ کې 72 پیریډ سه را باندې یو کولاوي دا په خاص ریدم روان دی. نو بایولوژیکل ریدم اوس زموږ سره څه شی چې جاندار دي او دا جاندار مختلف کارونه کوي. موږ د بیهیویر په باره کې پرون خبره کړې وه. نو دا مختلف کارونه سات څه ټایم څه وخت پس هغه ریپیټ کیږي. دغه ته موږ بایولوژیکل ریدم وایو. ګوره سیمپل اسانه خبره ده. بایولوژیکل ریدم موږ دې ته وایو چې فرض کړه دلته کې اوس یو کار دی، دا کار دلته وشو، دا بیا څه ساعت پس دا ټایم کې تیریږي دا کار بیا دا واپس دا کار وشو. نو دې ته موږ بایولوژیکل ریدم وایو. ګورئ لږ ته د ډیفینیشن کې وګورئ. د ریپیټیشن مطلب دوباره یو کار کېدو. ریپیټ ا بیهیویر د یو بیهیویر اینڈ د لایف اف ارګانیزم د جاندارو په ژوند کې after some time څه ساعت بعد څه ساعت څومره ساعت یا زه اوس خبر کوم is called biological rhythm. دې ته موږ څه وایو؟ biological rhythm. د جاندارو په ژوند کې څه کارونه داسې چې هغه یو خاص ټایم یو خاص وخت په سره هغه ریپیټ کیږي. this is called biological rhythm. ګورئ لکه دلته وګورئ فرض کړه دا زموږ څه بوټی دی. دې بوټي مطلب سکل دا ګل ونیو او دې ګل نه بعد بیا په دې کې دا فروټ جوړ شو مطلب سکل په دې جمیږي. نو دا به کال هم په دغه وخت باندې دوباره دغه بوټی چې کوم دی دوباره دا ګل نسی او دا میوه بنسی. د فلاورینګ په بوټو کې ګلونه په مخه نه کیږي هغه لکه فرض کړه سکل وشو نو کال په دغه ټایم کې دوباره دا ګلونه کیږي. نو this is a biological rhythm. bud opening بعضې بوټي داسې دي چې په هغو کې دا کچې غوټۍ غوندې کي هغه غوټۍ هم خاص په خپل ټایم باندې ګلایي مخکې وروسته نه ګلایي. بیا سټومیټ اوپننګ اوس تاسو سټومیټ پیژنئ د بوټو په پاڼو کې سټومیټ وي. دغه سټومیټ سهار د رڼا او مطلب په ورځ کې ګلایي او د شپې مطلب بیا بندېږي. نو مطلب دا زموږ سره یو بایولوژیکل ریدم دی. د دې علاوه سلیف وده کېده یا راایښېده دا زموږ سره یو بایولوژیکل ریدم دی. مطلب یو داسې خاص ټایم چې تیاره شي شپه ولګي نو داسې یو خاص ټایم راشي په دغه ټایم کې سړی ویده کېږي. لکه ماسخوتن نن فرض کړه 9 بجې موږ ویده شو نو چې سبا ماسخوتن 9 بجې راځي موږ به بیا هم ویده کېږو. بل ورځ 9 بجې بیا به هم ویده کېږو. ټیک ده؟ دا زموږ سره بایولوژیکل ریدم دی. ویک سهار شي سهار رڼا ولګي مطلب یا سهار وختي کې راپاڅېده. نن سهار موږ راپاڅېدو چې ماسخوتن ویده شو ساله به سبا ساله به بیا دغه ټایم باندې راپاڅو. this is a biology. menses زنانه کې په بالغو زنانه کې یو خاص بیماری مینسز ورته وایي. دغه مینسز بیماري زموږ سره په یو خاص پیریډ بعد راځي مطلب مخکې وروستو د بیماري به څه د بلې وجې نه مخکې وروستو کېدی شي خو همدارنګه به چې کومه ټیک زنانه هغې بیماري نه وي نو هغه 28 ورځې بعد راځي. نو مطلب دا ما تاسو ته مثالونه درکړل داسې شي د بایولوژیکل ریدم مطلب دا داسې کارونه دي چې دا وضو شو دا به څه ساعت بعد څه ټایم بعد بیا ریپیټ کېږي. نو this is called biological rhythm. ښه جناب اوس بایولوژیکل ریدم چې کومه دی دا موږ وکړو لکه دا فلاورینګ یا فروټ یا بډ اوپننګ یا سټومیټ اوپننګ یا سلیف ویک مینسز دا خو دا جاندارې کوي. خو اوس دا خبره کول غواړي دا دې پسې شاته څوک دی لکه فرض کړه ته یې ځه ته ودهیي ته ځان ته الارم سیټ کو رایښ شوې یا دې ځان په ګولۍ ودو کې دا خوب نه درځي. نو داسې زموږ سره بوټو کې خو داسې نه څه الارم شته نه به څه ګولۍ وخوري. نو دوی بیا د خپل کارونه څنګه کوي لکه دا ګل په دې بوټي کې سکل وشو کاله به په دې کې بیا هم کېږي لکه د دغه ټایم دی نه مخکې کوي نه وروسته کوي. نو دې ګل ته دې بوټي ته دا څوک وایي چې ستا د ګل یا د فروټو جوړولو ټایم درته وکړه. نه پې موږ پیشل پیرې هم غوږ وکړو چې ستا د ګل د جوړولو ټایم دی ته ګل جوړ کړه نو نه غوږ شته نه اوري او نه سترګې شته نه لیده کوي. نو دې مطلب دا دی چې په دې پسې به شاته داسې څوک کي چې په هغه باندې دا کارونه ریپیټ کوي. کلیر اسانه خبره ده. موږ دا خبره کوو چې دې بوټي ته چا ویل چې د سکل ګلو کو کال پاکه ټایم باندې بیا د ګل یا فروټ جوړ شو. دې سټومیټو ته چا ویل چې ته ماښام شو بنده شو بیا سهار کې
مطلب سهار شو بیا کولا وشه دا خبرې په دې کې پسې وشاته څوک کنه دا هغه ته موږ وایو بایولوژیکل کلاک کلیر بایولوژیکل ګوره بایولوژیکل بیا ماته سوچ دا جاندار ته کلاک غړې ته وایي نو دا داسې غړې نه چې څنګه په مټ باندې موږ ته ګورو داسې نه بلکې دا په دې جاندار کې د الله پاک یو میکانیزم او یو سیستم سیټ کړی دی چې د دې په مدد سره به دا جاندار د خپل کارونه د خپل بیهیویر سپیسیفیک ټایم بعد ریپیټ کوي ښه جناب اوس به موږ د بایولوژیکل ریتم ټایپس وایو چې دا په څو قسمه باندې دي نو بایولوژیکل ریتم زموږ سره په دوه قسمه دي سرکایډین ریتم او بل دی انفرایډین ریتم Circa means about. ګوره په دې سرکیډین کې زموږ څه دوه ټکي دي circa means about یا approximately زه به ورته about ولیکم ټیک ده او dines means dies دا dies نه وته او dies موږ وایو days ته ورځ ټیک ده days ورځې تو سرکیډین ریدم په داسې ریدمي چې دا به ستاسو exact 24 hour کې after 24 hours لکه فرض کړه اوس دې ټایم کې که زموږ سهار څه ټایم دی فرض کړه د ورځې 11 بجې دی نو د سبا نن یو کار دا کار به سبا 11 بجې بیا کېږي نو this is called circadian rhythm after 24 hour او دا خبره اوس یاد ساتئ چې دا circadian rhythm موږ سره په لایټ او په ډارک باندې ډیپینډ دی circadian rhythm چې کومه دی دا زموږ سره خاص کر په ځناورو کې انیملز کې کلیر ګورئ د دې مثال زموږ سره سلیپ ویک سایکل مطلب دا دی د اوږده کېدو نه بعد راخېدو لکه فرض کړه ما تاسو مخکې ویل چې ته اوس په 9 بجې باندې ویده شوې سبا 9 بجې به بیا ویده کېږي نو دا زموږ سره سرکیډین ریدم کې راځي سرکا means about او days means days مطلب دا کار په ورځ کې یو ځل کېږي 24 غنټو کې د دې نه علاوه ویک نن سهار ته فرض کړه 6 بجې راپاسې دي نو سبا لبم سهار 6 بجې راپاسې دي نو مطلب 24 غنټې بعد دا کار وشو کنه نو this is also called circadian rhythm ګوره زه زموږ د باډي ټمپریچر نه دی باډي ټمپریچر سهار ټایم کې چې موږ کله راپاسو دا دومره زیات نه کمی ټیک ده او چې سبا له بیا راپاسو دغه ټایم کې بیا هم کمی او اوس د ماښام خبرې کوو فرض کړه ماښام کې زموږ د باډي ټمپریچر زیات وي نو ماښام چې نن ماښام ټمپریچر زیات دی سبا هم زیات وي مطلب 24 غنټو خبره ده کلیر دلته پکې دا یو خبره ده ټیسټوسټرون هارمون موږ د دې نه په تیر لیکچر کې په کیمیکل کوارډینیشن د ټیسټوسټرون خبره کړې وه چې دا د میل هارمون دی دا میل هارمون تقریبا سهار ټایم کې 24 غنټو کې مطلب دا د شپه چې ختمېږي سهار ټایم ته نږدې مطلب پېشمني ټایم کې دا په بلډ کې ډېر زیات وي ټیسټوسټرون ټیک ده او دا بیا د ورځې د ماښام په ټایم کې کمي بیا ورته وګورئ ټیسټوسټرون هارمون دی نن سهار د سهار ټایم کې د سهار اذانونو ټایم کې یا د پېشمني ټایم کې دا زیات وي نو سبا له په دغه ټایم کې دا بیا په بلډ کې زیات وي بیا چې ورو ورځ کېږي ماښام کېږي نو دا به لږ لږ په جسم کې مطلب په بلډ کې کمیږي د کوم ګلیډ نه چې دا راوځي کلیر د دې نه علاوه زموږ سره دلته کې بل یو بوټی دی البیزیا نومې دی د البیزیا بوټی د نور د رڼا په موجودګۍ کې د پاڼې کولاوي او چې نور رڼا مطلب دغه کېږي پناه کېږي نو دا به خپلې پاڼې بندوي اوس دا خبر یاد وساتئ دیس ریدم دا سرکیډین ریدم نه دی دا د ایج او د سیزن سره مطلب لږ لږ ودې کې کمی راځي د ایج سره دا کمیږي لکه اوس په تاسو زه یم خوب مطلب په ځوانۍ کې په یا ایج کې خوب ډېر ښه انسان له ورځي او کله چې څومره انسان بیا ایج یې ورو رسي واقعي بوډاتوب ته روان نو بیا د هغه خوب ورو ورو کمیږي ټیک ده ګورئ اوس دا سرکیډین ریدم چې کوم دی مطلب دا په 24 غنټو کې جاندار 24 غنټې بعد دا کار ریپیټ کوي که نه نو اوس دلته کې ځناور مطلب د دې ریدم په لحاظ سره موږ تقسیم کړل یو ته وایي ډایورنل انیملز بل ته نیکټورنل یا نیکټورنل انیملز کلیر او بل دی کارپسکولر انیملز ګورئ داسې جاندار چې هغه خپل د زیات تر چې کوم ریدمز یا کارونه دي نو هغه چې د ورځې کې هغې ته موږ د ډے په ټایم کې د ورځې هغې ته موږ څه وایو ډایورنل انیملز نو په دې کې مطلب انسان راځي هیومن ټیک ده انسان زیات تر خپل کارونه مطلب د ورځې په ټایم کې کوي د ورځې ښه بل زموږ سره دی نیکټورنل انیملز داسې ځناور په چې دوی په خپل د کوم اکټیویټیز دي یا ریدم دی یا بیهیویر دا چې ریپیټ کوي نو مطلب هغه به زیات تر د شپې نو په دې کې زموږ سره دې کې څوک راځي ډاګس ټیک ده سپي د ډاګ نه علاوه بیټ خاپیرکان چې کوم دي خاپیرک چې ورته وایي او کوکروچ وغیره او بل ریډس منګکان وغیره دا زموږ سره نیکټورنل انیملز کې راځي نیکټورنل انیملز مطلب دا دی چې دوی به د خپل اکټیویټي
د شپې واپس ریپیټ کیږي د شپه کې. بل قسم ځناور به زموږ سره دي کارپاسکولر انیملز. دا داسې انیمل دی چې دوی په خپل اکټیویټي یا د ریدم ریپیټ کوي. کله هغه به تقریبا ډان سهار ټایم کې او یا ډس کله چې د انور پریوزي او د ماښام ته نږدې د تیاره چې په دغه ټایم کې به دا ادا کوي. نو دې ماښام کې مطلب ماسکیټوز نه دي، ماسکیټو ماشي وغیره دا په سهار او ماښام کې لږه زیات اټیک کوي. نو کارپاسکولر انیملز کې زموږ سره ماسکیټوز راځي. د بایولوژیکل ریدم مونږه سرکیډین ریدم وایي، د دې علاوه بل دی انفریډین ریدم. انفریډین ریدم هغه ریدم دی یا هغه ریپیټیشن اف بیهیویر دی چې هغه مور دین 24 هغه کېږي. مطلب هغه ټایم بیا د 24 غنټو نه زیات پکاري. د دې خبرې چې څومره موږ وګورو دا خو د 24 غنټو خبره وه چې یو کار وشو نو 24 غنټې بعد به هغه کار خامخا کېږي. ټیک ده، هغه ته موږ د سرکیډین ریدم وایو. خو انفریډین ریدم کې به زموږ سره د 24 غنټو نه ټایم زیات نه کېږي. هغه هر څومره دی اوس پې وایو نو په هغه کې زموږ یو دی انفریډین کې سرکینیول ریدم. سرکینیول ریدم به ستاسو 365 ورځې نه غواړي. 365 سرکا مینز اباؤٹ او بیا بس اینول مطلب اینول سالانه کنه، مطلب چې په کال کې یو پیر کېږي. نو داسې ریدم چې مطلب هغه د 24 غنټو نه زیات ټایم ستانه غواړي او هغه کار ریپیټ شي. ما تاسو ته ویل لکه فرض کړه دا یو کار زموږ سره وشو او بیا ټایم زی تقریبا کال پکې تیر شو او کال پس دا کار بیا وشو، بیا زی تقریبا کال پس بیا دا کار شو. دس از کالډ سرکینول ریدم. نو اوس ګوره دلته پکې زموږ څه څوک دي سیزنل بریډینګ. بعضې داسې جاندار دي زموږ سره چې هغه په سیزن کې خپل بچي پیدا کوي. خاص سیزن لکه دا مرغۍ په سپرلي کې خپل انډیا چې بیا خپل بچي پیدا کوي. نو دا کال پس مخه لګه مطلب دیو هر ټایم کې بچي نه پیدا کوي. مرغۍ دا برډز وغیره په هر ټایم کې خپل بچي نه پیدا کوي. هغه لپاره خپل سیزنل بریډینګ دغه ته وایي چې خاص سیزن د بچو د پیدا کولو لپاره. بل دی مایګریشن. مایګریشن دا دی لکه تاسو مایګریشن معنا د یو ځای نه بل ځای ته هجرت کول. لکه زموږ سره اوس زیات مرغۍ دي چې هغه فرض کړه په اوړي کې په یو ځای کې اوسېږي نو چې جمع راځي نو د هغه ځای نه هغه مرغۍ لاړ شي بل ځای ته. او د دې نه علاوه هایبرنیشن. هایبرنیشن مطلب دا دی چې ډېر داسې ځناور وي چې هغه د جیمو په ټایم کې لکه بېروزګار وي، ځان له څه کار مار نه کوي، په اوړي کې خپل کارونه وکړي. نو چې اوړی ختمېدو شي نو چې جمع شروع کېږي دوی لاړ شي ته په غارونو کې یا به داسې په لاندې په خاورو ماورو کې ځان پټ کړي، په ژمي کې بیا نه راوځي. کال ته چې اوړی راځي نو بیا په اوړي کې راوځي. خو دلته کې دا سرکینل ریدم مونږ تاسو ته وایي چې دا کال پس کېږي پوره 365 ورځې بعد. نو په دې کې بیا زموږ صحیح مثال دغه دی دا انول رینګ نه دی په بوټو کې چې کوم انول رینګز جوړېږي سیکنډري ګروت. نو دغه ما تاسو د فرسټ ایئر په بایولوژي کې دا خبره کړې ده. انول رینګ د دې زموږ سره بهترین مثال دی. بل فروټ په بوټي کې هر ټایم نه کېږي، مطلب کال پس دا فروټ کېږي یا ګلونه یا فروټ دا کال پس کېږي. نو فلاورینګ یا فروټ زموږ سره د سرکینیول ریدم بهترین مثال دی او انول رینګ. کلیر؟ ښه جناب دلته تاسو لږ وګورئ زموږ څه چې دا کومه ریدمز کېږي که نه دا اوس مزید بیا په درې قسمه باندې دی. یو ته وایي اګزوجینس ریدم، یو ته وایي انډوجینس ریدم، یو ته وایي اګزو اینډ انډوجینس ریدم. مطلب دا دی چې دا کومه ریدم کېږي دا کوم کار چې کېږي مطلب خاص سپیسیفیک ټایم نه بعد چې کار کېږي نو دې پسې چې کوم سټیمولس دی سټیمولس بهر نه دا به ایکسټرنل. نو د دې ایکسټرنل مطلب دا دی چې لکه اوس بوټي دی دې بوټي ته مطلب د بار نه نور هم دی، ټیک ده، ټمپریچر ورته دی یا ورته اوبه دي. نو که دا نور یا دا ټمپریچر یا دا اوبه د دې بوټي په دې اکټیویټي کې څه چینج راولي خاص ټایم بعد کېږي نو دس از کالډ اګزوجینس ریدم. سټومیټا اوپننګ دی سټومیټا لکه دی د ایکسټرنل ماحول سره تعلق دی چې کله ته دغه شي دا نور پناه شي ټمپریچر کم شي ټیک ده نو بیا به سټومیټا په خپله بندېږي. نو دا چې کوم ریدم کېږي دا سټومیټا ده. دا بهترین مثال دی زموږ سره د اګزوجینس ریدم. د اګزوجینس ریدم کې به ته د بار نه سټیمولس میلاویږي نو دا کار به کېږي. بل زموږ سره انډوجینس ریدم دی. انډوجینس ریدم دا دی چې یو ارګینزم به هغه ته به د بار ماحول نه مطلب سټیمولس نه میلاویږي بلکې په دې جسم کې بدن د خپل سټیمولس وي د هغې د وجې نه به دا ریدم وشي نو دغه زموږ انډوجینس ریدم وایو. نو دې کې به زموږ سټیمولس دی هغه به انټرنل مطلب په جسم کې بدن دی. نو د دې مثال به زه تاسو درکړم د دې مینسز ټیک ده. مینسز د خپل
هارمونز دي، هغه هارمون پسې بیا شاته مطلب جین دی او جین په چا کې په ډي ان اے کې، نو دا دنده په دې کې خپل انیټ دی ته میلاوي ذاتی مطلب دی ته په کروموسوم کې په ډي ان اے په جین کې دا الارم یا دا غړی بایولوژیکل کلاک فټ شوی دی. د دې علاوه بعضې داسې ریدم چې هغه اکزوجینس او انډوجینس دواړه مطلب داسې ریدم چې هغه لپاره د بهر نه هم سټیمولس پکاري او د دننه نه هم سټیمولس پکاري، نو هغه ته موږ اکزو انډوجینس ریدم وایو. اکزو انډوجینس ریدم ته وایو. د دې مثال زموږ سره سلیپ ته وده کېده. ګوره چې کله تیاره کېږي نو چې تیاره کېږي نو زموږ دا تیاره د بار نه موږ ته مطلب یو سټیمولس میلا شو، نو دې تیاره د لګېدو د وجې نه یا د رڼا د کمېدو د وجې نه زموږ سره په دنده په جسم کې یو خاص کیمیکل را خارجېږي. دلته موږ میلټنین وایو. میلټنین نو ګوره دا میلټنین زموږ سره څنګه راووته د بار نه وته مطلب ډارک میلا شو تیاره یا رڼا کمه شوه، نو چې رڼا کمه شوه نو دا میلټنین بیا راوځي او د دې د وجې نه موږ له خوب راځي. نو دا زموږ سره د بایولوژیکل ریدم مزید ما تاسو ته 3 قسمه ویل. اکزوجینس ریدم چې هغه ته به سټیمولس د بار نه میلاویږي، مثال تاسو سره ما درکړ د سټومیټ اوپننګ کلیر. او بل زموږ سره انډوجینس ریدم چې هغه ته به سټیمولس د جسم کې دننه میلاویږي مطلب مینسس کې مطلب دننه هارمون. او بل د اکزو انډوجینس ریدم هغه ریدم چې په هغه ته به د سټیمولس د بار نه میلاویږي دننه نه میلاویږي. د هغې مثال ما تاسو له درکړو د سلیپ د خوب. دا زموږ سره د بایولوژیکل ریدم په باره کې خبرې شوې. بایولوژیکل ریدم دې ته وایي چې په جاندارو کې یو کار وشو چې دا کار وشو دا به بیا خاص ټایم بعد به یاد ساتئ. خاص ټایم بعد بیا چې وشو خاص ټایم بعد به بیا کې دیس از کارډ بایولوژیکل ریدم. بایولوژیکل ریدم زموږ سره بیا په 2 قسمه وترسول چې سرکیډین ریدم او بل د انفریډین ریدم. سرکیډین د دې سرکا مینز اباوټ یا اپروکسیمیټلی ډاینس مینز ډیز نو ورځ. د دې ریدم داسې مطلب دی چې دا به په 24 غنټو کې یو ځل خامخا دا اکټیویټي یا دا کار کېږي او دا ډیپینډ په لایټ او په ډارک باندې. او دا مې ورته ویل چې دا کارونه خصوصا ځناور کې زیات وي. او انفریډین ریدم یا د سرکینویل ریدم چې کوم دا زیاتره په بوټو کېږي. کلیر. د دې نه بعد بیا ما تاسو دې مثالونه درکړل لکه سلیپیک سایکل، باډي ټمپریچر، بلډ پریشر، ټسټوسټرون او البیزا. مطلب دیو په 24 غنټو بعد دا ریپیټ کیږي. دا چې کوم ریدم سرکیډین دا د ټایم سره او د سیزن سره ورو کمیږي، کوم چینج پکې راتلی. ما تاسو ته مثال د انسان درکړو لکه انسان په ځوانۍ کې خوب ښه کولی چې دا ورو بوډا توپ ته رواني نو د بیا دا خوب صحیح نه خوب له پوره نه ورځي. بل انفریډین ریدم ما تاسو چې مور دین 24 هاورز نه غواړي ټیک ده، نو هغه کې سرکیډین ریدم وایي چې 365 ورځې به نه غواړي هغه کار سکه یو کار شنو تقریبا 365 ورځې بعد دا کار بیا کېږي. هغه بهترین مثال ما تاسو له انوال رینګز کلیر او بل فلاورینګ او فروټ دې نه علاوه سیزنل بریډینګ هم دغه دی. داسې ځناور یا داسې مرغۍ چې هغه په خپل سیزن کې خپل بچي پیدا کوي، هر ټایم کې هغه دغه انټر بریډینګ نه کوي. بل مایګریشن او بل هایبرنیشن. نو دا زموږ سره ټوټل خبرې شوې د بایولوژیکل ریدم په باره کې. زه امید کوم تاسو به دې پوه شوي. انشاءالله بیا ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.